سلامونه نیکی هیله او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. دوستانو نن ورځ غواړم تاسو سره یو د خپل د یوټیوب چینل یو شارټ اورویو تاسو ته درکړم چې موږ تاسې چې کوم دغه یوټیوب چینل ما جوړ کړی ده د دې مین موضوع څه ده. دا به چې یو نوی نفر راځي زموږ د یوټیوب چینل ته هغه دا څنګه وګوري، څه طریقه کار یې ده. سمه ده دوستانو، زه به دلته خپل یوټیوب چینل سرچ کړم. ای کامرس یقینا که دلته راغی زه د یوټیوب په دې باندې کلیک کړم. صحیح شو، دا زموږ یوټیوب چینل راغی دلته. سمه ده دوستانو، ټولو نه مخکې خو لکه څنګه د یوټیوب چینل تاسو هم واضح ښکاري چې ای کامرس وت مصطفی چې دغه زموږ د یوټیوب د چینل نوم ده. په دغه نامه باندې بل داسې چینل شتون نه لري. که بیا هم لري نو زما په خپل یوټیوب چینل باندې یو خپل واضح تصویر ما ورکړی ده. ښه دوستانو، زموږ د یوټیوب چینل مین موضوع څه ده؟ سمه دوستانو، لکه څنګه تاسو ته د بینر نه معلومېدلی شي، لکه په دې یوټیوب چینل باندې به انشاءالله موږ کوم کنټینټ اپلوډ کوو. له ټولو نه مخکې خو زه ډېر کوشش کوم خپل څومره اکسپیرینس لرم، څومره زده کړه زما ده، څومره پوهه زما ده، هغه تاسو سره په لنډو په د شارټ ویډیوګانو کې تاسو سره زه شریکه کړم. سمه ده دوستانو، ګوره په دې کې موږ د پریویس ډیز کې دلته د کیپا یو مکمل کورس ما دلته اپلوډ کړی. سمه ده دوستانو، چې کله هم دا کورس ګورئ کوشش کوئ یوټیوب کې دا آنلاین اوسئ، تاسو انټرنیټ نیټورک سره کنیکټ اوسئ او دا آنلاین ګورئ. سمه ده دوستانو، کوشش کوئ چې ویډیو هم کتله دوستانو سره شریک کوئ، نورو ملګرو سره چې په پښتو ژبه کې یعنې رښتیا هم ښه پوه شي. هغه پښتانه ورونه چې غواړي مطلب د کیپا باره کې معلومات ترلاسه کړي یا د هیلیم 10 په باره کې، ضرورت نشته که یو پیډ کورس تاسو واخلئ. انشاءالله د پیډ کورس نه مې ورته ښه ایکسپلین کړي دي. ټولو څخه دا غوښتنه ده چې دا کنټینټ چې کله هم ګورئ نو ما د کنټینټ ته نوم ورکړی ده، فرست کلاس، سیکنډ کلاس، تھرډ کلاس، فورث کلاس، همداسې مکمل آرډر مې ورته جوړ کړی ده. سمه ده دوستانو، نن یو بل پلیلیست موږ دلته سټارټ کوو په خپل یوټیوب چینل باندې چې هغه به د څه شي باره کې، هغه به د امازون بیسک کنسپټ باره کې. څه شي؟ امازون بیسک کنسپټ. امازون څه شی ده؟ ای کامرس څه ته وایي. سمه ده، ای کامرس څه شی ده؟ ای کامرس کې موږ کوم پلیټفارم ولې امازون ته راځو؟ صحیح ده که نه؟ دا یو پوښتنه به راځي. داسې نور لکه دلته ما په خپل بینر ورکړي ټیک ټاک شاپ ده، علی بابا یو ای کامرس پلیټفارم همداسې ده، شاپیفای ده، فایور، اپورک، ای بی، والمارټ ان سو آن. سمه دوستانو، خو دا ویډیو نه مطلب دا و دوستانو چې لکه ما غوښتل چې د خپل د یوټیوب چینل دغه پلیلیست په موضوع پوه کړم. انشاءالله نن یو نوی کورس موږ لانچ کوو په خپل یوټیوب چینل باندې چې هغه د امازون بیسک کنسپټ باندې ده. کوشش کوئ چې په کوم ځای هم نه پوهېدئ نو ما څخه پوښتنه کوئ. کلیرلی دلته ما د خپل وټساپ نمبر مې منشن کړی ده. که دلته هم نشي کولی نو ما نه دغه ویډیو په سیکشن کې د کمنټ په سیکشن کې د ما نه پوښتنه کوئ. زه خپل ټول کوشش کوم چې تاسو ځواب درکړم. امید لرم چې په دې شارټ ویډیو باندې زما پوه شوي یاستئ. انشاءالله د نورو پښتو د امازون ویډیوګانو لپاره کوشش کوئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن هم در سره دباو کړئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو، الله حافظ.